راټول شو. د امجد ارماني صاحب ډېره شکریه ادا کوم چې دا دونه ښایسته پروګرام یې جوړ کړ. دا ټول ملګري راوغوښتله او څو شعره وایم چې د غزل څو شعر دي. وایي بې کوره خلک همیشه د خدایه کور غواړي، بې کوره خلک همیشه د خدایه کور غواړي او بې روره خور په مسله جاړي او رور غواړي. مننه. بې کوره خلک همیشه د خدایه کور غواړي او بې روره خور په مسله جاړي او رور غواړي. او کومه مور نه غواړي چې زه دم خوشحالي ووینم، کومه مور نه غواړي چې زه دم خوشحالي ووینم. د بچي غاړه کې څېره خو اره مور غواړي. مننه. او خدایه د سر سورې د چا د سره لرې مه کړې، خدایه د سر سورې د چا د سره لرې مه کړې. د هرې پېغلې زړه مستي غواړي او شور غواړي. او هیري شعر دی. مننه، ډېره مننه. خو د پښتون دغه رواج را باندې ډېر بد لګي، خو د پښتون دغه رواج را باندې ډېر بد لګي چې ګناه رورو کې او سورکې ته نه خور غواړي. مننه، ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. خو د پښتون دغه رواج را باندې ډېر بد لګي چې ګناه رورو کې او سورکې ته نه خور غواړي. او څو شعره وایم چې شعر دی چې دا وروستو زمانې ته یو مثال ساتمه مړه، دا وروستو زمانې ته یو مثال ساتمه مړه او تصویر دی د خپل ځان سره سنبال ساتمه مړه. او ریبار له چې د خط سره ورکړی تا ته یاد شي، ریبار له چې د خط سره ورکړی تا ته یاد شي. زه اوس هم هغه ګوتمه او هغه رومال ساتمه مړه. او ته څه وایې چې زمانه خو د سر او مال زار نه کو، ته څه وایې چې زمانه خو د سر او مال زار نه کو. د لوی او د وړو د څومره خیال ساتمه مړه. مننه، ډېره مننه. او مودې کلونه وشو خو د زړه نه مې هېر نه یې، مودې کلونه وشو خو د زړه نه مې هېر نه یې. زه اوس هم ستا په سلي بل مشال ساتمه مړه. او اخري شعر دی چې زما د زړه په لومو کې بلها طوطیان بندي دي، زما د زړه په لومو کې بلها طوطیان بندي دي. خواره واره زلفان لکه د جال ساتمه مړه. او د صدر صاحب په اجازت باندې یو نظم دی دا ویمه. زمونږ کور لکه جنتو چې مې پلار ژوندی و، زمونږ کور لکه جنتو چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. همغه ژوند دی هغه ورځې هغه شپې ملګرو، هره لحظه شوله بې خونده بې مزې مرګرو. همغه ژوند دی خو په هېڅ کې برکت نشته دی. اوس هغه زور هغه مزه هغه طاقت نشته دی. څه عجیبه شانتې قسمتو چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. زه به یې ونیوم د لاسه چې څیزونه واخلو، راځه بچیه ځو دوکان ته چې ممونه واخلو. ما به خبرې ورسره وړې وړې کولې، ده به په ټوله لار زما سره نهرې کولې. د زړه بې کچه محبتو چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. زما بابا به ټوله شپه ما ته قصې کولې، خوږې خبرې را سره بیا د مزې کولې. خو ډېر د لږ عمر خاوند ژوند وفا ونه کړه، مرګي زما د ماشومتوبه د پروا ونه کړه. زما تر هغه حکومتو چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. تعلیم مې خوښ خو بس دغه ناچاري وه زما، وروڼه او خویندې مې واړو مجبوري وه زما. ما د سهار نه تر ماښامه به دیاړي کوله، ما به اکثر پردو پټو کې مزدوري کوله. ایا زه دا یو حقیقت و چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. زمونږ کور لکه جنتو چې مې پلار ژوندی و. په هر یو څیز کې برکتو چې مې پلار ژوندی و. مهرباني، مننه.